برابر کئی دوستانو ټول ډبل برابر کئی بیگ لو بیگ ریسپیکټ ټول یو ځای La banque, c'est de pouvoir obtenir une réponse. Sous ces airs de petit garçon, c'est quelqu'un de très important. صبر دوستانو ټول یو ځای ډبل ټیپ وکئ تاسو په ګلاس بیک لیک کوئ دوستانو ټول یو ځای صحیح ده اوس نه اخره کې ګلاس اخره کې دوستانو مننه صبر صبر ګلاس کې صحیح ده ټول په ګلاس کې راشه Love you bro, sabar Glavski, Glavski. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Glav chasar ene, glav zule gavi dostano. Glav, glav. Po glav zi klikavaj dostano, tuul yauze. Po glav zi naga zi klikavaj, tuul yauze dostano. Yauze naga zi. Yauze. Tul yauze yauze skor wara sa vaydu. Dabi bro tul yauze. Yauze snipe. We snipe. سرپراد بس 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 يا دوستان کم سکور ویلو خیر خیر لو یو لو یو دا وسکه غول کې یو د نسړي بچي اچاو پلی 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 په کم سکور ویلو لو یو لو یو دوستانو مننه ټول یو ځای وانه کا د سړي خور بچي پلی کنه وسه ولاګه دې میوټ نه وباس خو سنایپ دوباره ریکوست د سړی زویا والا کو یې سپین کونی لا شپ لیکه کې نه پلیکه د نسړی بچیا و دې ورې دا اے په سوس کور مو ویلو بلزر وکنه وینه ولزر خیر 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 وګه چرته یو مونږ ټلې ما ورته چوانو لابي دوستانو خیر د غالیبم لګی لګی کو پلې دوستانو ټول یو ځای صحیح ده ټول یو ځای ډبل ټیپو کې دا لوب باید وګټو سرپراز لابي د ټول دوستانو نه مننه والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ والله سرپراز برو لابي تا ته والله روستر علي لابي لابي کنه مونږ ټلې لابي برو والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ صبر دوستانو صبر صبر وکي په ډبل کې راشي ډبل کې ډبل کې ټول یو ځای ډبل ټیپو کې دوستانو ټول دوستانو نه مننه بیگ لب بیگ ریسپیکټ دا لوګو باید وګټو لابي برو صبر صبر ډبل لګی راس لابي برو لابي Love you, Dostanu, manana. Wallah, big love, big respect. Double love, Dostanu, tool yauze, sayida.
منك وجود لا يوجد لابي دوستانو مننا تاور باني مخت ساتل يوز دي مخت ساتا زو سليواني نمشي بيزة تاي تبا ناستيم شكرو باز داو سر پراز را لیکن تا سر ما سوك سپورٹ کئیم ندن سلی بچیا لابي لابي دوستانو مننا لیسو پا من درست خرابا من دیر زورو او یار من دره که ماو گتل کنا لا بيوستان من انا والله قسمني كم خبري من وسكي دلي بس ارمي من در قالي والان يوي وسيل في هراولي يا خدا سي غاني راودي كل ما قلم
نمور سرد يا معلم كل ايو دي شكي ده مستا قانا راولي جي من كم انرجي بيداش اولتا لابيو لابيو دستانو ما نانا يو واسي الفيم راولي غي ريمر وزي ورسين كاوما ريمر فاكرا فاكي بیگ لا بیگ ریسپیکٹ په خدای سپارم خو خو لري قسم نه کرا کې د غون زوري نو کافر وین سر درېسته می چې شنه یې خوړلې بخښه کوي کوم نه مزيات خبره راغلي اول وسم نګینه لیکي په نګینه دی وغه لوي دوستانو مننه په لام سپارم خشبه انجوای سبالي دو په هله سرفراز ورو مننه اے دادې شي خلی چر لایږي وادي لري دوستانو مننه ټولونه ول لري دوستانو تاسو نه مننه ټول دوستان نه مننه اے دا اس اے اس لو یو برو وی جنیم راته گیفتینګ کړی دی لو یو کلیوالان ټول دوستان نه مننه بیگ لو بیگ ریسپیکټ ادریس لو یو برو منی جی گاو پسوړ دی ګوتا ومس بادام چې ولې ولایو ګنټه خبرې به کوم ډوډۍ نه خوړل لو یو پلام سپارم الله دې سلونیم سلونیم سوکاله عمر درکې دی ایمان سره الله فمن بیگ لو بیگ ریسپیکټ خوشبخت